الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، داتي زمو أستاذ خبروانا دا قرآني جبي دزدك لخبروانا دا يدا عربي جبي دزدك لخبروانا دا منار إسلامي راديو تخطاستا أولاندكي. بدي خبروانا كي زمنغا مقرر كتاب العربية بين يديك دهم كتاب دي. زمنغ دخبرواني هدف ومقصد غالو بطولنا كي دا عربي جبي زدك خرش او خلق د قرآنی جبې د زده کړې سره آشنا شي او وکولی شي چې په عربي ژبه باندې یا د اهل لسان عربو سره او یا په خپل مابین کې تکلم وکړي. دا زموږ د دې خپرونې هدف او مقصد دی او د همدې په خاطر باندې ټولنې ته خپرېږي. همیشه کوشش کوو او کوشش مو کړی دی، ټولې طریقې مو په کار اچولي دي چې زده کوونکو ته د ټولو مهارتونو زده کړه اسانه کړو. لکه مخکې مو چې یادونه کړې وه، عربي ژبه د یوه مهارت په زده کولو نه زده کیږي، بلکې مختلف مهارتونه دي چې د عربي ژبې مینوال په دغه مختلفو مهارتونو باندې کار وکړي، کولی شي چې د عربي ژبه مکمله زده کړي. لکه مخکې مو یادونه کړې وه، د تکلم مهارت، د سماع مهارت، د کتابت مهارت، د لغاتو ذخیره پیاوړي کول، لم دا رقم ته ورسره د جملو ذخیره پیاوړي کول، د عربي ژبې د قواعدو د نحوي او د صرف نه خبرداري، دا ټول هغه څه دي چې کله راجمع شي یو ځای شي زده کوونکي ته په عربي ژبه باندې د تکلم مهارت اسانه کیږي او همدا رقم ته په دې برلاسه کیږي چې په عربي ژبه باندې خبرې وکړي. نو زموږ استاذو د نن ورځې درس العربية بين يديك دهم كتاب نهم برخة العالم قرية صغيرة عنوان لاندي سالور باندوسم درس او دوسا وشبارسم نمبر صفحة. بمجموع عنوان دي العالم قرية صغيرة، نري دي ولوكي قرية او دكلي شكل غراكري او ياد نري دي ولوكي کلی پتیر. بیا د دې عنوان لاندې موږ تاسو ته مختلف مضمونونه او لیکنې راکوي. د هر لیکنې په سر کې مو د همغې لیکنې هدف او مقصد ته اشاره کړې ده. نن ورځ هم موږ تاسو ته د څلور پنځوسم درس په شروع کې لنډه لیکنه راکوي او دغه لنډه لیکنه العولمه تر عنوان لاندې ده. العولمه یا عربی کې ورته عولمه وای او په انګلیش او نور ټولنه کې ورته ګلوبلایزیشن وای. خو څوک د چا د فرهنګ او د کلتور پیروي کول او هغه خپل مذهب ګڼل یا مختلف تعریفونه کوي دنیا ته په آخرت ترجیح ورکول، دا ټول هغه تعریفونه دي چې علما او د عولمي کړي. د همدې عولمي په رابطه باندې موږ تاسو ته معلومات راکوي. په ابتدا کې لیکي قراءه حره ازاده لیکنه. بیا موږ تاسو ته وایي غوښتنه رن لري اقرا النص وحل تدریباته في البيت لتناقشه مع زملائك في الصف. اقرا النص ولاندي لیکنه ولولا، اقرا النص معنا لیکنه ولولا. وحل تدریباته في البيت او بیا د دې لیکنې په تړاو چې کوم تمرینونه درکوي هغه په کور کې حل کړه. د څه په خاطر؟ تر څو زده کوونکو سره د مناقشې دپاره په صنف کې اوزګار وي. لتناقشه مع زملائک فی الصف، چې تر څو همدغه تمرینونه او دا موضوع د خپلو مرګلو سره بحث و مباحثه وکړي. د دې موضوع په تړاو باندې مرګلو سره په صنف کې بحث و مباحثه وکړي. د همدې د وجې تاته وایي چې تمرینونه یې په کور کې حل کړه. لکه څنګه چې زموږ ستاسو د درس طرز العمل دی، په ابتدا کې د هر درس په شروع کې موږ تاسو ته یا دوه کسیزه محاوره راکوي یا لنډه لیکنه. موږ تاسو یې د زده کوونکو د قراءت مهارت د لوړولو په خاطر باندې یو ځل لولو، بیا وروسته یې د هرې کلمې او د هرې جملې معنا او مفهوم ته راځو، تر څو د عربي ژبې مینوال او زموږ د خپرونې اوریدونکي د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا شي. او باید زموږ فقط په لوستلو باندې بسنه ونه کړي،
او یا خپله یو کرت دو کرت باید په لوستلو باندې بسنه ونه کړي، بلکې بار بار ولولي تر څو د عربي ژبې د لوستلو سره آشنا شي. لوستل د هرې ژبې په زده کړه کې د هغې ژبې د زده کوونکو سره تر ډېره حده همکاري کوي. نو دلته موږ تاسو ځکه د عربي ژبې د لوستلو سره خپل زده کوونکي او خپل مینوال آشنا کول غواړو. نو د همدې په خاطر یې موږ لولو. راځو خپلو کتابونو ته ځیر کیږو، خپلو کتابونو ته متوجه کیږو. زه یې لولم، تاسو راسره غوږ شئ. العولمه عنوان راکوي. مخکې مو یادونه وکړه چې عولمه معنی د بل چا فرهنګ، د بل چا کلتور په خپل ځان باندې عملي کول. د همدې په تړاو موږ تاسو ته معلومات راکوي. هناك من يرى في العولمة دعوة إلى تقسيم العمل وانتشار الثقافة الحديثة من مراكزها في العالم المتقدم اقتصاديا إلى أقصى أطراف الأرض، ومن ثم زيادة الإنتاج وهو في سبيل ذلك مستعد لأن يغفر للعولمة أي تأثير سلبي يمكن أن ينتج عنها على الهوية الثقافية، بل هو مستعد للقول بأن هذا الأثر السلبي على الهوية يسير، بل قد يذهب إلى القول بأن الهوية الثقافية سوف تفيد من العولمة وهناك المفتونون بالمدنية الغربية بوجه عام، ليس بنتاجها المادي فقط، بل في مجال نقل المعلومات وتخزينها وتوفيرها، وبما حققه الغرب في المجال السياسي والاجتماعي والثقافي. أولئك المفتونون بالديمقراطية الغربية وبالعلاقات الاجتماعية الغربية وبالإنتاج الثقافي في الغرب، ويتمنون لشعوبهم سرعة اللحاق بكل هذه الإنجازات، ويجدون في العولمة السبيل إلى ذلك. ومن هؤلاء من لا تثير لديهم مسألة الهوية الثقافية إلا السخرية، فهي عندهم تعني التخلف والجهل والفقر. هناك أيضا الكارهون للعولمة ولديهم أسباب لهذه الكراهية، فهناك من يكرهها لأن فيها مزيدا من الاستغلال الاقتصادي، وهذا ما تفعله الاستثمارات الأجنبية الخاصة عندما تترك بلادها وتذهب لاستغلال العمالة الرخيصة في البلاد الأقل نموا، كشركات الأدوية الكبيرة التي تريد أن تفتح لها كل بلاد العالم أبوابها لتحقق مزيدا من الربح على حساب مستهلكي هذه الأدوية ومنتجيها. نعم، الهوية الثقافية لابد أن تعاني من ذلك، ولكن المعاناة هنا ليست إلا نتيجة لاستغلال الرأس المالي، إذ تحمل كل هذه الاستثمارات الأجنبية وهذه السلع المستوردة ثقافة تخلف، تتخلف عن ثقافات الأمم المستوردة لها، فتحقق مزيدا من الأرباح المادية والثقافية. وحماية الهوية الثقافية واجبة في نظر هؤلاء. وهناك من يكره العولمة لا لسبب اقتصادي بل لسبب ديني، فالعولمة آتية من مراكز دينها غير ديننا، بل هي قد تنكرت للأديان كلها وآمنت بالعلمانية التي لا تختلف كثيرا في نظر هؤلاء عن الكفر، ومن ثم
فتفتح الأبواب أمام العولمة. هو ففتح الأبواب أمام العولمة هو فتح الأبواب أمام الكفر. والغزو هنا في الأساس ليس غزوا اقتصاديا، بل هو غزو ديني. والهوية الثقافية المهددة هنا هي دين الأمة وعقيدتها، وحماية الهوية معناها في الأساس الدفاع عن الدين. وهناك من ناحية أخرى من يرى أن العولمة ليست غزوا اقتصاديا أو غزوا علمانيا، بل غزو قومي. صحيح أن هذا الغزو يتضمن استغلالا اقتصاديا، وصحيحا أنه يهدد دين الأمة التي يجري غزوها، ولكن هذا وذاك ليس إلا جزئين من ظاهرة أوسع، وهما مرفوضان لسبب أكبر وأشمل. فالاستقلال الاقتصادي ليس مطلوبا لمنع الاستغلال فقط، بل مطلوب لتحقيق نهضة شاملة للأمة. والعولمة كذلك تهديد للدين والعقيدة ولقيم الأمة. إن كل من المواقف المؤدية والرافضة للعولمة يحمل في رأي البعض جزءا من الحقيقة. نعم، إن العولمة قد تؤدي إلى زيادة الإنتاج، والعولمة قد تمثل تقدما في بعض القدرات المهمة للإنسان وفي بعض أنواع الإنتاج العلمي والفني، ولكن العولمة تتضمن بلا شك اتجاها نحو السيطرة الاقتصادية من جانب الشركات الكبيرة للمستضعفين في الأرض. والتنافس في هذا الصراع لن يرحم الضعفاء، بل يعادي معتقداتهم ومقدساتهم. والعولمة بلا شك تهدد أنماط الحياة الخاصة بالأمم المحافظة لصالح نمط معين للحياة هو السائد في الدول القوية. دوز مستسو د تسالور بانزو سام درس نهمي برخي د العولمة عنوان لاندي لاندا اللي كانت ما استاسو بدان حضور كي ولوستلا الله تعالى دي وكري چي دلوستلو سراي اشناشي وياست. او دستا كون كنا مغوختنا هم دادا مخيموم دا غوختنا كريوا چي بايد زمونغا پا يوز اللوستنا من دي بسنا او اكتفا ونكري، بلکه بار باری ولولی ترسو دا عربی جبی دو دوستلو یا دا عربی جبی دا قراءت سرا اشناش. او دا پا داغا پینزو تیر و تکرار شو مهارتون که یو قوی مهارت. او تردیر حدا دزدکون کو سرا دا عربی جبی پس دکڑا که همکاری هم کولش. رازو معنا و مفهوم تای مخیم پا ابتدا که ادوان وکڑا چه عولما چتا وای که خلاص مونگو تاسو دبل چا فرهنگ پزان معنی عملی کول آغا که پا اقتصادی برخوی او آغا که پا لباسی برخه یا نورو پا هر برخه کیوی دبل چا فرهنگ پزان مندی عملی کول ام دیتا علماء ویل کی یا دا مستقیم لاری یا دا غیر مستقیم لاری. نو مونگو تاسو تا دا ام دی پا تراو معلومات را کوی او دا مختلف خلق نظرون را کوي چې زنی خلق د دې سره موافقت کوي، زنی موافقت کوي د څه د وجې نه، او زنی مخالفت کوي د څه وجې نه، او علت هم موږ تاسو ته بیانوي. خو راځو المهم دا چې زموږ استاذ خبرونه د عربي ژبې زده کړه ده، زموږ استاذ خپل هدف دا دی چې په دغه سې لیکنو کې نوي لغات راواخلو. یعنی زده کوونکی کولی شي یو ورقه راواخلي، کتابچه راواخلي، په دغه لیکنه کې نوي لغات چې دا ورسره آشنا شوی نه وي د ځان سره ولیکي. ممکن دغه کتاب چې آینده کې دا په یو قاموس یا د عربي ژبې په معجم باندې هم بدل کړي، او کولی شي یو معجم ترې د ځان دپاره جوړ کړي. همدارقم ته د جملو په ذخیره باندې هم په داسې لیکنو کې کار کوي. داسې جملو سره زده کوونکی مخ کیږي چې مخکې ورسره نه وي مخ شوی.
نجملو ذخیره بالاخره پوري کیږي د دې لیکنی نه استفاده مونږ تاسو بل فائدہ هم کول شو چې هغه د زدکون کیتا د عربي ژبي د مضمون لیکلو مهارت ورخای چې په عربي ژبه باندې د یو موضوع په تړاو څنګه ته کول شي چې لیکل وکړي عربي ژبه باندې څنګه لیکل وکړي نو که چیرته دوه کار درې کار یو زدکون کې دا مضمون ولولي کول شي د همدې نه په استفادې سره په یو بل موضوع باندې لیکل وکړي نو بالاخره زده کوونکي نه په عربي ژبه باندې یو قوي لیکوال جوړېدی شي یعنې زده کوونکي او زموږ د خپرونې مینوال باید دا فکر ونکړي چې دا من حیث یو قصه او د یو موضوع په رابطه معلومات دي دا د عربي ژبې په زده کړه کې کوم رول نه لري بلکې د عربي ژبې په زده کړه کې ډیر مهم رول لري او د عربي ژبې د مینوالو سره زیاته همکاري کولی شي تر څو خپل هدف ته ورسیږي چې هغه د عربي ژبې زده کړه نو راځو د هرې کلمې د هر لغت او د هرې جملې معنا او مفهوم ته لومړۍ کرښه کې موږ تاسو ته وایي هناك من يرى في العولمة دعوة إلى تقسيم العمل وانتشار الثقافة الحديثة من مراكزها في العالم المتقدم اقتصاديا ويزيني خلق بدي نظر دي چا عولمك يا globalization خراولك صد پار دعوت ورکول کیگی تقسيم العمل کار ویشل کیگی هر کس تخپل کار ورکول کیگی خزا باید خپل کار وپیژني بل هر کس باید خپل کار وپیژني په ټولنه کې هر فرد باید خپل کار ولري ځینې خلک په دې نظر دي هم دا رقم ته دا نظر هم لري وانتشار الثقافه الحديثه من مراكزها في العالم المتقدم اقتصاديا هم دا رقم ته پیشرفته ثقافت پیشرفته کلتور د خپلو مرکزونو نه او د پیشرفته ملکونو نه په اقتصادي برخه کې راتګ هم د عولمي یو برخه هر سړی ته خپل کار سپاري همدا رقم د پیشرفته ثقافت سره موږ تاسو مخ کوي یا د نړۍ سره مو سموي الى اقصى اطراف الارض و د دوی مقصد چیرې د ځمکې هغه اخرو برخو ته هم دا رسول غواړي د څه په خاطر ومن ثم زياده الانتاج او د دغې لارې بیا غواړي چې څنګه لاسته راوړنې زیاتې کړي انتاج معنى لاسته راوړنې یا نتیجه مثلا موږ تاسو یو کارخانه لرو په کارخانه کې کار کوو څنګه کولی شو چې د دې نه ډېره استفاده وکړو یا بل تر اخره د لږ کاروبار نه ډېر څه لاسته راوړل وایي ځینې خلک په دې نظر دي چې دا د عولمي هدف او مقصد وهو في سبيل ذلك مستعد لأن يغفر للعولمة أي تأثير سلبي ودغه خلق چې دا نظر لري چې دوی په دې باندې کار کوي چې هر کس خپل کار سپاري هم دا رقم ته د یو کاروبار د لاسته راوړنې زیاتوي نو دا خلک په دې نظر هم دي او دا هم د دې سره مني چې عولمه هیڅ منفي اثرات نه لري هیڅ منفي او یا سلبي اثرات نه لري يمكن ان ينتج عنها على الهويه الثقافيه واذا حتى دي هترسي چې خپل هویت چې هغه زموږ ستاسو ثقافت زموږ ستاسو کلتور دی هویت معنا جنسیت یا تابعیت چې د خپل کلتور بدل کړو مثلا موږ تاسو افغانان یو خپل کلتور رسم و رواج لرو په همدې باندې موږ تاسو خلک پیژن نو دې حتی دوی رسیږي چې ان ينتج عنها عن الهویه الثقافيه چې دوی په خپل ثقافت او په خپل کلتور پیشرفت هم د خپل لاندې کی کله چې علمی ته څوک په نظر بل هو مستعد للقول ودوی دا خبره هم مني دي ته هم تیار دي چې دا خبره هم وکي بان هذا الاثر السلبي على الهويه يثير ويدغ من في نقطه چې زموږ مستاس کلتور ته پکې ضرر رسیږي دا نقطه وېدا عادي خبره دي ته هم داخلك تیار دي بل قد يذهب الى القول بان الهويه الثقافيه سوف تفيد من العولمه ودي ته هم داخلك تیار دي د عولمی منون کی دی خبر ته هم تیار دی چې باید موږ او تاسو د عولمینا یا د بلچا کلتور او فرهنګ ومنو په اسانی سره ومنو او بلکې خپل کلتور او خپل فرهنګ بدلول عادي خبره ده خو لمړی د خلکو هغه کسان چې هغوی په عولمه باندې مهین خلکو او
بالکل منفی اثرات ورته نه منل بلکې پټول. دویمه ډله اوس موږ تاسو ته راښایي وهناک المفتونون بالمدنیه الغربیه بوجه عام، و ځینې خلک عاشقان په غربي پیشرفت باندې مین خلک، دوی بیا څه نظر لري د عولمي په تړاو؟ ليس بنتاجها المادي فقط، اغوي دعولامي فقط مادياتو برخي تنقري، بل في مجال نقل المعلومات وتخزينها وتوفيرها، بل كي دوي بمختلف برخو كي عولما تطبيقي او غواري كي عولما تطبيقش. مثلا ده غرب منل يا ده غرب كولتور بخبل زان ماني عملي كول او نور داسي مسائل، ده غطول غواري كي بطول برخو كي عملي لك نقل المعلومات. یو څوک چاته خبره نشری په خاص سټایل باندې نشری اگر که د کلتور نه مخالفت هم وي، وتخزینها وتوفیرها، تخزین من ساتل، توفیر بل چاته رسول، دغه ټول مسایلو کې د بل چا فرهنګ او کلتور عملی کوي. وبما حققه الغرب في المجال السياسي والاجتماعي والثقافي، دخلک په سیاسي برخه کې هم اغه څکوي او اغه څکول غواړي، څوک چې په علماء باندې بيخي عاشقان دي چې هغه په سیاسي برخه کې هم علماء مني، ټولنیز برخه کې، اجتماعي برخه کې هم مني، هم د رقم ته ثقافت او کلتور کې په ټولو برخه کې، بلکې دوی دا غوښتنه ده چې باید په ټولو برخه کې علماء تطبیق شي. ويتمنون لشعوبهم سرعه اللحاق بكل هذه الانجازات، او د خلکو نه هم دا غوښتنه ده چې زر تر زره د دې سره ځان أشناك لي. بيامنغو تاسو أولئك المفتونون بالديمقراطية الغربية وبالعلاقات الاجتماعية الغربية، وإذا أغ كسان دي شدوي بالديمقراطي أو بدغ مسائل غربي ديمقراطي سر أشنا خلق أو دي غوختون كي خلق دي، وبالإنتاج الثقافي في الغرب، دوي دي غربي كولتور عملي كون كي خلق دي، دي نور خلق دي غوختنا دادا چي بايد هم دا كولتور بزان من دي عملك لي. ويجدون في العولمة السبيل إلى ذلك، دوي تنغ غالي شي دا كولتور أو دا فرهنغ غربي فرهنغ بنورو طولونو ماني عملك لي، أو خبل فرهنغ بنور طولونو ماني عملك لي، دوي يوازيني لارا عولمة دا چه دي لاري مغتاس كولشو بخلقو باندي غربي كولتور عملك لي. ومن هؤلاء من لا تثير لديهم مسألة الهوية الثقافية إلا السخرية، د دوی په نظر یا دغه نظر والا خلک چې مخکې موږ تاسو ذکر کړه، دوی ثقافت ته په هیڅ نظر باندې قائل نه دي، بلکې ثقافت معنی رشخند کوي. ثقافت څه معنی رشخند؟ ثقافت بیخي و اعتبار نه لري، کلتور هیڅ اعتبار نه لري. فهي عندهم تعني التخلف والجهل والفقر، د دوی په نظر خپل کلتور خپل فرهنګ معنی ودرېدل څه معنا لري؟ وروستوالی، التخلف معنا وروستوالی، والجهل والفقر وي د خپل فرهنګ او خپل کلتور عملي کول، د غرب کلتور پرېښودل وي، دا معنا وروستوالی معنا ورکوي، پس پاتې کېدلو معنا ورکوي، همدا رقم ته د جهل او د بېعلمۍ معنا ورکوي، همدا رقم ته د غربت معنا ورکوي. اوس هم که موږ تاسو په ټولنه کې وګورو، اکثره وخت کله چې زموږ ستاسو ټولنه کې یو کس په خپل کلتور او په خپل فرهنګ باندې ولاړ وي، نور خلک ورته د پس پاتې کېدونکي په نظر باندې ګوري، د بې علمه په نظر باندې ګوري. دا ټول د عولمې او د هغې خلکو نظر دی چې څوک عولمې ته قایل دي. موږ تاسو باندې تطبیق شوی د غیر مستقیمې لارې پوهیږو نه، او زموږ ستاسو نه د عولمې تاییدونکي جوړ شوي دي. دا خو دویمه برخه خلک، او دریمه برخه اوس موږ تاسو وایي هناک ایضا الکارهون للعولمه، ځینې خلک داسې هم شته دي چې عولمه یې بدی شي. ولديهم اسباب لهذه الكراهيه، ولې بدی شي؟ دوی خاص سببونه لري د دې عولمې لپاره، خاص سببونه لري. فهناك من يكرهها لان فيها مزيدا من الاستغلال الاقتصادي، وي ځینې خلک ځکه بدی ګڼي وي په دې کې اقتصادی دیر زیاتا فیده ده، یعنی خلکو مالونه بیغیر د کوم موجب نه خوړل دي، ځکه یو بدی ګڼي. وهذا ما تفعله الاستثمارات الاجنبيه الخاصه، دا وی کوم کسان کوي؟ هغه اجنبي شرکتونه چې هغوی استثمار کوي. استثمار معنی پانګونه کوي په ځینو نورو ملکونو کې. عندما تترک بلادها، هغه
کړی او هغه شرکتونه چې هغوی خپل ملکونه پریږدي او نورو ملکونو ته لاړ شي هلته پانګونه وکړي، نو هغوی غواړي چې غریبو خلکو مالونه په کومه طریقه باندې وخوري. وتذهب لاستغلال العماله الرخيصه في البلاد الاقل نموا. دي تزان رسي چتنگا دا اغي غريب خلقو مالون اخري او دا اغي غريب خلقو دا مالون استفاده وکري چ اغا كم پیشرفته ملکونه دي. زي يوم ملك تزي مثلا دا اغي ملك خلقونه دا اغوي دو مجبوريت نه غلطه فائده اخلي، ډير کار په پلوګو پیسو باندې کوي. ام دي ته هم اقتصادي علما ويل کیږي. يا موږ تاسو ورته تقريبا په دي اقتصاد او اقتصاد پوهان ورته فیوډالیزم هم وای. فیوډالیزم یا سرمایداری نظام هم دي ته تقريبا ويل کیږي. كشركات الادويه الكبيره التي تريد ان تفتح لها كل بلاد العالم ابوابها. لك مثلا من حيث نمونه د دوا غټ شرکتونه همیشه په دې غوښتنه کې چې ټول ملکونه دي دوی ته خپلې دروازې خلاصې کړي تر څو هلته سرمایه ګذاري وکړي او د خلکو مالونه په کومه طریقه باندې راټول کړي. لتحقق مزيدا من الربح على حساب مستهلكي هذه الادويه ومنتجيها. د څه په خاطر باندې غواړي چې نورو ملکونه ور دروازې خلاصې تر څو زیاته ګټه وکړي. کوم کسان چې مصارف کوي دا دوا خوري دا غوی نام زیاته ګټه وکړي، او کوم کسان چې په دې کارخانه کې یا په دې شرکت کې کار کوي دا غوی نام زیاته ګټه وکړي. معنی دا مزدور په کمو پیسو ونیسي، دوا په بازار کې په جګو پیسو خرڅ کړي، د دواړو نه په یو وخت کې زیاته ګټه وکړي. بیا وی نعم الهویت الثقافیه لابد ان تعاني من ذلك. ثقافت او کلتور باید وی عولمی ولا دا علمی هم فکر خلق دا نظر لیش ثقافت او کلتور باید دا شین عملی کری او دا خپل مقصد او هدف وگرنی. ولكن المعانات هنا ليست الا نتیجة لاستغلال الرأس المالی. وی دا دوی دا دینا مقصد چیه دا دوی مقصد چیه دا رأس مالی پنرهی که تو قسم اقتصادو نچلیگی دری قسم تقریبا اقتصادوی تعاملو نکی یو رأس مالی دی و اشتراکی نظام دی. درې نظامونه چلیږي، یو رأسمالي نظام دی، یو اشتراکي نظام دی، او بل اسلامي نظام دی. نو دوی غواړي چې رأسمالي نظام زیات کړي او په دې طریقه باندې د خلکو مالونه بغیر د حق نه اخري، په ظلم باندې اخري. اذ تحمل كل هذه الاستثمارات الاجنبيه. ودغه ټول پردي پانګوال د دوی هدف څه دی؟ وهذه السلع المستورده ثقافة تتخلف عن ثقافات الأمم المستوردة لها. وده طول ده أغي ملكون ده بس باتكي دو سببهم قرزيد لش شي أغوي خبل هيت مصانع أو كرخاني أو نور ده شينا نلري شي أغوي جول خلي بلك دوي رازي پانگوانا كي شينا ورطا جولي آمي ده مزدور ده مجبوريت نغلط فايدة آخري أو آمي كم كاس شي مصرفوي ده طولنا فظلم ماني بيسي راتول أول دوي هدفه ومقصد. فتحقق مزيدا من الأرباح المادية والثقافية. نو بدغي يوخ دو تشي غوالي أم با اقتصادي برخك كاركوي زياتي بيسي راتولوي فظلم ماني كتاكوي أو با يوخ كي ورسرخ بل غربي كولتور أو غربي فرهنگ هم نشروي. وحماية الهوية الثقافية واجبة في نظر هؤلاء. أو دوي بدي نظر دي كده ثقافات ساتنا واجبه ده، فرض ده، او باید دیتا کاروش. نو ځکه غربي ثقافت ته هر وخت کار کوي او نه ستړي کېدونکي هلې ځلې ورته کوي. د همدې علمې په تړاو باندې بل نظر خلق هم موږ تاسو سره کوي. وهناك من يكره العولمه لا لسبب اقتصادي بل لسبب ديني. وایي ځینې خلق داسې هم شته چې علمه یې بدې شي، ولې اقتصادي وجنا نه چې دوی ظلم کوي په ظلم باندې د خلکو مالونه خوري، نه بلکې لسبب دیني د دین د وجې نه چې د د عقیدې او د د دین سره په ټکر کې د نو ځکه یې عولمه بدې شي. فالعولمه آتیه من مراکز دینها غیر دیننا. وایي ځکه عولمه د هغه مرکزونو د هغه سنټرونو نه راځي چې هغه دا غوی دین زمونږ دین نه دی، بلکې دا غوی دین او زمونږ دین مخالفت کوي. معنا سرچینه د بی دینی نه ده، بل هي قد تنکرت للادیان کلها. مگر علماء وی
طول دينونا نمني بل كبرول دينو ماندي خبيري. وآمنت بالعلمانية التي لا تختلف كثيرا في نظر هؤلاء عن الكفر. كم كسان شد عولمي سرى دين دو وجنا مخالفتي أغيتوي ويدوي علمانيت بني علمانيت بنا لا ديني إلحاد مني أو دغ علمانيت دا دو كفر نوي كم ندي. ومن ثم ففتح الأبواب أمام العولمة هو فتح الأبواب أمام الكفر. دو بيوي ويعولميتا زمينة مساعدة وال دا عولميتا بيشرفت واركول ويدا تقريبا كفرتا بيشرفت واركول دي. والغزو هنا في الأساس ليس غزوا اقتصاديا ودلتا فكري جان اقتصادي جان ندي بلكي دلتا أساسي مقصد أو هدف شيء بل هو غزو ديني دلتا ديني جنگ اقتصادي جنگ ندي بل كي داوي ديني جنگ دي. والهوية الثقافية المهددة هنا هي دين الأمة وعقيدة ويزمون ثقافة إسلامي ثقافة زمون دا ثقافة مخالفة ويدا دين أو دا عقيدي مخالفة. وحماية الهوية معناها في الأساس الدفاع عن الدين أو ويدا خبل هوية أو خبل دا إسلامي ثقافة ندفاع كول داوي دا ديننا دفاع دا. وهناك من ناحية أخرى ويدبل نظرنا كمن تسوقرو من يرى أن العولمة ليست غزوا اقتصاديا أو غزوا علمانيا ويسني خلق بدي نظر ديك علمانية اقتصادي جنگ نده أو نعلماني جنگ ده بل غزو قومي صحيح مگر ويدا قوم پرستي سر جنگ ده أركس غالي چه دخبل قوم كولتور تا پشرفتور. صحيح أن هذا الغزو يتضمن استغلالا اقتصاديا وإذا خبر سيدة كي دغى عولمة زني اقتصادي قتي لري. وصحيح أنه يهدد دين الأمة التي يجري غزوها وإذا هم سيدة كي دغى عولمة دين تهم يو تهديد أو زرد. ولكن هذا وذاك ليس إلا جزئين من ظاهرة أوسع ومقر دين تزر أو دغى بلد لارا دغى طول مگر یو دو طرفونه دو جزونه دی چی داخله کورتا فکر من دی مگر دو دینه بغیر نور دیر ضررون هم لری. وهما مرفوضان لسبب اکبر و اشمل داغ دوار دا چا مال قرل پزلم من یب دارقم تا دین تا تهدید و مواجه که دل دا دوار ویده سببونه دی چی باید ردش دی سببون دو جن هم ردش. فالاستقلال الاقتصادي ليس مطلوبا لمنع الاستغلال فقط ومجر اقتصادي استقلالية أو أزادي فإسلام نظام كما ندا ده دي دواجنة كيو كاستي قطعو بل كما ندا سو دواجنة دا كي بظلم ماني ده چامال بايدون خلش بل مطلوب لتحقيق نهضة شاملة للأم اقتصاد كاروبار فإسلام كغوختنا ده تبقاتر ترسو أمات بشرفت. والعولمة كذلك تهديد للدين والعقيدة ولقيم الأم. عولمة أو globalization داوي دين تهم تهديد دي عقيدية تهم دارقم تفرهنج وثقافة تهم تهديد. إن كل من المواقف المؤدية والرافضة والرافضة للعولمة وده غطول مساليش منه تسوچر لي أو ده طول خبري من العولمي بتلاوباني وكري اغا كسان چه اغوي عولما تايدي او اغا كسان چه اغوي عولما ردوي يحمل في رأي البعض جزءا من الحقيقة ويدا سوكي چه تايدي اغوي هم حقيقة يو طرف حقات ترسيلي او سوكي چه ردية دا اغوي نظر هم يو قسم حقيقات لري. نعم ان العولما قد تؤدي الى زيادة الانتاج ويدا خبر سيدة چه عولما كلا كلا انسان زيادة الأستار أولونتا رسوي. والعولمة قد تمثل تقدما في بعض القدرات المهمة للإنسان كلك العولمة إنسان بشرفتا ورسوي. وفي بعض أنواع الإنتاج العلمي والفني أم درقمتا بعلمي الأستار أولوني هم لري أم درقمتا فني الأستار أولوني هم لري. ولكن العولمة تتضمن بلا شك مجر عولمة بزمنك أغي مثبت نقطي أو منفي نقطي هم لري أغتشيدي بلا شك اتجاها نحو السيطرة الاقتصادية من جانب الشركات الكبيرة للمستضعفين في الأرض أتيري من في نقطة شيري غاري غربي شركاتنا فغريب خلقو باندي دائمي واقداران مدرجي من هذا فيوداليزم رمانستكوي
یا سرمایداری نظام رامنځته کوي. غریب همیشه غریب او دایمی لا غریبیږي، او مالدار لا مالداره کیږي او دایمی به مالداره وي. داسې یو نظام رامنځته کول غواړي. والتنافس في هذا الصراع لن يرحم الضعفاء. کله چې دا نظام رامنځته شي او علما رامنځته شي، نو بیا د غریبانو باندې رحم د منځه ځي، بل يعادي معتقداتهم ومقدساتهم. مگر دا خو یوازې نه چې رحم ختمیږي، عقیدو ته هم ضرر رسیږي او داغی سره هم په ټکر کې راځي. همدا رقم ته د دوی مقدساتو سره هم په ټکر کې راځي. والعولمه بلا شک تهدد انماط الحياة الخاصة بالأمم المحافظة. علماء دين بغير نور مسائل تشاكي اغوي د جواندان هر طرفونو تا ضرر رسوي لصالح نمط معين للحياة. انسان نبريدش با يو خطسير باندي لارشي، بلكي بطول طرفونو ماندي لاري باندوي او غالي چي ضرر ورتورس. هو السائل في الدول القوية. امدغ علماء پا اکثرو قوی ملکونو کی تطبیق شوی زکا فیودالیزم نظام رامنستا شوید. داو دا علمی پا تراو باندی لند لیکنه چی سلور پندوسم درس که منگو تاسو وخست. دا لطلت سو خوختون کم چی فیدا متری خستی وی مخی مهم یادو نوکلا چی دا کتاب یو لیکنه و او دا کتاب دا داسی لیکنه را خستلو هدف و مقصد زکوون کو تا مختلف اهداف او مقاصد ورکوي. لمړی دا چې د لغاتو ذخیره ورسره پیوړی کیږي، دویم د جملو ذخیره ورسره پیوړی کیږي، دریم غواړي چې زده کوونکو ته په عربي ژبه باندې ویلیکلو توان وروبخي. په یو موضوع باندې څنګه لیکنه وکړي، نو که دا لیکنه او د دې همشکله نور لیکنې وګوري، کولی شي چې په عربي ژبه باندې هم لیکنه وکړي. زده کوونکو څخه مې غوښتنه هم دا ده چې بار بار ولولي ترڅو د عربي ژبې لوستلو سره هم آشنا شي. په همدې زبانې خپله خپرونه هم پای ته رسوو. په الله تعالی مسپارم. ښه وخت ولرئ. خاد او بریالي اوسئ.